السلام علیکم چار صدا فقیر آباد پیپر مل کی موجود جو کم دے کی چمنگا 40,000 روپے او 45,000 روپے پلاٹنگ پی مرلا خرسو نو 45,000 روپے یا 40,000 روپے چ کم دے کی منگا مرلا د غریبانان دا پارا کرے دا علاقہ دی لوی علاقہ تاسو ته پتاو کرے نوم دی لوی کلی او کدا چ تو شو منگا نو دام دی لوی کلی دی جی دی لوی کلی ری خو خلک انتہائی غریب دی زګه چ 40-45,000 کے آغه خلک ملالی چ کم خلک غریبانانی منګه یو جماعت او مدرسه شروع کړی جی مدرسه دی وجنه چې دینی تعلیم هم د دې د غریب خلکو بچو لا مشران لا کشران لا منګه ورکو چې هغه کې باقاعده غي دینی تعلیم حاصلې او جماعت هم یو ولیشان جماعت روان کړی جی د دې علاقې دروازه کې چې دا خلک به وځري نو دې کې موږ سره که تاسو دینه مخکې کېدل نه دي صرف بنیادونه شو نور کار نو شو دې کې ډیر کافی کار تقریبا شوه دی او هغه موږ سره د خلکو په مددونو زمونږ په ویډیوګانو شو جی دا مسجد ته دننه ورځو جی دا مسجد مین گیټ دی مونږه کا د مسجد مخ کې ویډیو کړو نو دا تش میدان و چې دغه کافی ډېر کول مونږه او ډېر کار مو پکې وکړو او تاسو کو وګورئ نو باقاعده دلته 15 وخته جمع شروع شوی دا چې وګورئ نو دا سبیلو نه دیږي دلته او دا چار دام ځای نه دیږي دا تاسو کته شه دا چې کوم مثال مونږ راشو جی نو د دې کې مونږه باقاعده دې تا سیستم کړی دی دا یو ارزی برامده مونږه جوړ کړل دلته باقاعده 15 وخته جمع چالو ده آغا شروع شو جی دام د ستاسو په چندو باندې د یوازې د کار نه بلکې د مونز آغاز هم پکې 15 وانه وخت مونز آغاز هم پکې شروع شو او که مخکې مونږ راشو نو دلته مونږ یو عالیشان بلډینګ روان کړی چې ان شاء الله د ستاسو په مدد سره به سر ته رسو کار انتهایی بهترین روان دی بهترین کار روان دی دا ایریا چې زه کوم ځای کې ولاړ یم دا چې زموږ برامدې حدودات دي دلته به غټ برامده یي او دغه طرف ته چې که وګورئ نو دغه به حالی ده مسجد شاته ورسره ده چې کوم امام دی زموږ د هغه کور به می او د هغه رهایش به می باقاعده او دا 36 مالو کې دا تعمیرات مونږه شروع کړی دي د کې به جماعت می او مدرسه می مدرسه دی وجنه جی چې دا علاقې انتهایی غریبه ده چندره دی وجنه غواړو چې دا علاقې انتهایی غریبه ده چې پیسې دونه خلکو سره نه چې په 40-45,000 روپۍ مالک کور ځمکه والی نو هغه به بیا جوړی پس نو هغه ځان له کور ځمکه نشي اخیستی او ډېر کمزورې خلک یي نو مونږ وایو چې را دې ته ښه عالیشان سیټپ وکړو چې ښه مدرسې چې بچی دیندار یي تعلیم یافته یي سرکاري سکولونه خو شته دلته خو زمونږ غریب خلک خو په انګلیش سکولونو کې سبق نشي ویلی نو د دې وجې نه مونږ به مدرسې تعلیم هم دی له ورکوو چې یاره دلته دینی تعلیم چې دی د مدرسې او د دینی تعلیم دا به هم ورکوو دې کې به بره مدرسه وي ښه غټه او دینی تعلیم به ماشومانو ته حاصلېږي او لاندې به دې کې جومات یي او اوس نه دې کې جمع شوره دا د مسجد چې کوم خادم دی او کوم دیکبال چې کوي او کوم پکې لګیا دي کوم کسان نو هغې سره به مونږ خبرې اترې کوو چې یاره آیا څونه کار وشلو او د خلکو نه نور څه ډیمانډ غواړي چې یاره مونږ سره نور څوک څه مدد وکړي جی بسم الله الرحمن الرحیم دا جمعه چې مونږ شروع کوو دغسې ملګرو ته وینا کړې وه د ملګري په ویډیو وساطت سره مونږ سره ګلګوله جی صاحب دی اسیم جی صاحب دوی مونږ له 15 لکه روپۍ راکړې بنیادونه پرې راتاو که کار پرې شروع دی بل یو ملګری دی شاکر حاجي صاحب یې نوم دی پېښور نه یې مونږ له 4,000 خښته رالېږلې بل یو ملګری دی مردو نه 4,000 خښته مونږ له رالېږلې او د بار ملکونو نه مونږ سم ملګرو رابطې کړي چې انشاءالله انشاءالله مونږ به کوشش کوو د خپل وس مطابق به تاسو مونږ امداد جاري ساتو او انشاءالله زمونږ دغه ملګرو ته خواست دی دا چا چې مونږ سره امداد وکړو مونږ مزید انشاءالله دوی ته به مخکې ریکوېسټ کوو نور چې کوم ملګري داسې دي چې امداد کول غواړي نو هغوی ته مونږ دغه ریکوېسټ کوو چې د الله کور دی مونږ به پکې انشاءالله خپل وس مطابق دغه خدمت کوو او کوم چې وزداره ملګري دي نو هغوی ته زمونږ دغه یو ریکوېسټ دی چې د خپل وس مطابق چې څه ستاسو وس کېږي که خښتې کرشي شګی چې څه وس ستاسو کېږي هغه بالکل رالېږلی شئ راتلی شئ د دې وزټ په خپله کولی شئ او انشاءالله زمونږ امید دی د دې ملګرو نه چې مزید مونږ سره تعاون جاری ساتي صحیح درو دا به دې خبرې وړې چې کوم د پراپرټۍ د دنیا خلک دي نو هغوی هم مونږ سره د دې کې د خپل وس مطابق مدد کړی دی 36 مالې مسجد دی مدرسه ده نو دا ډېر زیات پروجیکټ او ډېر غټ کار دی جی دغه شانتې که مونږ وایو چې د بار ملکونو نه بار ملکونو نه هم مونږ سره ملګرو سره رابطې کړي او څه لشل روپۍ رالېږلې دي دغه شانتې زه دا بیا ویل غواړم چې دا علاقه انتهایي کمزورې ده او دلته مونږ یو داسې سیټ اپ جوړول غواړو چې د دې ځای د علاقې غریبو خلکو بچی چې دي دا دیندار شي تعلیم یافته شي او دینی تعلیم خو لازمي حاصل کړي او د دې خلکو بیا دونه وس نشته چې را
40000 45000 روپے ملت زال لزمک والی نو هغه بیا زال کور جوړ کړه د جمعات کې هغه مددونه کوي او دا د الله کور دی بیا د زل وایو چې هغه خلک چې کوم د بار ملکونو نه موږ سره مددونه کوي او کوم دلته نه نو هغه دې مدد وکي او هم داغي په مدد زمونږ په ویډیوګانو باندې دی کې کار هغه شر او کاپی کار روان دی دا هغه نه موږ دا ډیماند کوو چې مزید ملګرو ته دا شیر کړي چې نور مدد موشي او دا جمعات او دا مدرسه یو ښکلی بیلډینګ په نوې ویډیو کې زه تاسو ته وایم چې واګیره چې واقعي یو سیټ اپ دلته روان دی دې نه مخکې موږ تاسو ته غولو دې کې تش میدان و نن په هغې کې کافي کار شوی دی اوس پکې باقاعده پنځه واړه وخته مونځ چالو دی که تاسو وګورئ نو پنځه واړه وخته دې کې مونځ چالو شوی دی نو داسې به موږ دا خواهش چې په دې حال کې دننه پنځه واړه وخته مونځ چالو شي او بره په مدرسې چې د ماشومانو دا سبق شور پکې موږ وورو کوم خلک چې مددونه کول غواړي مدد وکړئ چې کوم خلک مددونه نشی کولی نو دا د ثواب په نیت شیر کړئ چې هغې خلکو ته ورسي چې څوک مددونه کول غواړي بې شکه ماله دی یو بوری سیمنټ رولیږي په دې جومات کې به خپله حصه او خپله غاړه خلاصه کیږي نو دا د الله سره یو کاروبار او روزګار شروع کول دي نو شعر یې کې چاهې خلکو ته ورسي چې څوک مدد کول غواړي جی.